السلام عليكم زما خوري يوتيوب فاميلي څنګه تاسو ټول امید لرم ټول په خپل کورونو کې خوشاله اوسئ. او زما نن د سحر آغاز شو او نن د اتوار ورځ ده. دا وګورئ څه پخو کیمه لګیم تیارو مناشته کې سار چې ملا نه دی څکلی ځکه چې اتوار پورس ټول ماشومان ناوخته راپاسېږي او زه م ورسره لږه ناوخته بیا راپاسېږم لږ شانتې خوب خپل زم پوره کړم بیا. دا وګورئ لایټ آن کړم صبر. ها دا اوس بسکټ ماشومانو خلاص کړي دي نو دا مې راواخېستې. دا په دې بالټي کې واچوم او چېو دپاره مې دا وګورم چېوره مې اوبه کېښودلې. بس اوس به چیم تیارې کړم ورسره ورسره روټۍ پخوم به خوړله به پراټې پخېږم. او زه به اتوار ورځ ډېره عجیبه ورځ بس لکه ښه ورځ مې خو سستي والا ورځ زه ډېره ناوخته ورکې راپاسېږم. تاسو ټوله ماته کمنټ وکړئ تاسو ټول څه ټایم راپاسېږئ اتوار په ورځ سار کې چې بس مونځ وکړم زه نو بس مونځ چې وکړم بیا اوده شم او بس بیا دغه ناوخته 11-12 بجې راپاسېږم 11 بجې. زموږ د کلي د خلکو خو 11 بجې غرمۍ او زموږ اوس سار شو. بس دا د ماشومانو اسکول بجې نه بس اسکول ته ماشومان روزانه چې ځي او نن ورځ مان چټي د ټولو نو بس بیا موږ لږ شانتې آرام پکې وکړو او خوب پکې پوره کړو. ناشته کې میندې پخولې خو بس ماشومان وویلې چې نه موږ نه خورو او موږ روزانه انډه پراټه انډه پراټې نه تنګ شو اتوار په ورځ رالمه راکوه. بس بیا ما چکن والا چرګې والا قیمه وه هغه مې قیمه کړې وه زه چرګې غوښه واخلم او هغه بیا داسې قیمه کړمه لکه هډوکي ورنه وباسم او غوښه چې کوم دی نو قیمه کړم. بس بیا دا شان ناشته کې پکارېږي کله کله دوی نه څه خوښ نو بس بیرې پخه کړم. بیا زما هسې د غوښې والا قیمه خوښې یې هغه مزیدار زیاته. دا بسکټ مې دې کې واچول بس دی نه بیا دوی روزانه بسکټ اخلي بالټي کې ورسره مکس ور واچوم ټول نو ټول ګډ وډ ورکې پراته یې نو بس د چا چې کوم یو خوښ وي هغه ترې راواخلو. بیا دا به زه لږ کېږدم دلته پی مې پاخه کړل پی نه پی والا راغلي خو پی راوړل نو بس ما پی مم داسې فریج کې اېښې نن مې لا پی سار نو پخ کړي نور کله زه سار پخوم پی او بس دا شکر دی چې خراب شوي نو بس پی مې پاخه کړم چې ته مې دې واچول. خزه چې داسې طریقه باندې پخوم موږ خله خوله که داسې کوو کنه اوبه جوش شو او بیا چې کوم دی نو ورکې چې یو پاڼې واچو بیا ښه جوش شو بیا ورکې پی اچو زه پی اوبه او چې یو پاڼې یو ځای اچوم چینی پکې اخره کې اچوم چینی موږ سکونه ځکه چې موږ سکو ګوړه شکره دا مې د شوې ګوړه د وګوره دا پکې زه بیا اچوم لکه په اسانه سره ایلې شي که نه دا ښه یې. تاسو چینی کې چینی استعمالوئ که ګوړه استعمالوئ ماته کمنټس کې وکړئ او زر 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 زما ویډیو لایک کوئ او شیر کوئ ستاسو خپلو ټولو پښتنو لپاره ویډیوګانې جوړوم. او بس ماته کمنټ کې وایئ چې تاسو ته زما ویډیو څنګه لګېږي ښه در باندې لګېږي که بد در باندې لګېږي. نو که ښه در باندې لګېږي نو الله هم خوشحاله ساتو چې بد در باندې لګېږي هم الله خوشحاله ساتو. زه به څه ویم زر زر زما ویډیو لایک کوئ او شیر کوئ او چینل مې لازمي سبسکرایب کوئ. ځکه چې دا اوس ما نن پہلے ویډیو ترتیب سره پښتو کې جوړوم لګی یم زما ټول خپل پښتنو نه پوره پوره امید دی چې انشاءالله ټول به زما ډېر زیات زما چینل له بلندي ورکړي زما چینل به د خیر سره کامیابیږي انشاءالله تعالی. خبره پورې دې خواده ده دلته ګرمي نه ختمیږي لګیا ده زموږ خوا خواته کلي کې پېښور کې او هر طرف ته موسم دومره ښایسته شو یخني شروع شوه او کراچۍ کې یخني نه ختمیږي ګرمي نه ختمیږي کراچۍ کې یخني نشته. بس دا موسم زما بالکل نه خوښ کراچۍ موسم مې نه دی خوښ کراچۍ کې څوک پښتانه دي هغوی ته به پته یې کراچۍ کې یخني نه راځي یخنۍ پسې بړانده شي ګرمي به زړه ستړی کې او زه هم دې سمه تنګه شوې یم چې دا ګرمي نه ختمیږي. دا به زه خسره کړم او بس بیا ورسره روټۍ پخوم ناشته به کوم ورسره ورسره به تاسو ته د خپل ټولې ورځې د ورځې روټین به هم درته ښیم د ورځې ترتیب به هم درته ښیم چې زه د ورځې څه کوم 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 کار کوم څنګه طریقې سره کوم. اتوار ورځ خو بس دغه کنه اتوار ورځ خو بس ګډوډ چلی یې ناشته وکړو بس ورپسې بیا چې کوم دی نو چې چې اوس خو د سارې بس بیا ورپسې زه خپل کور کار را خلاص کړم څه کور کار مې کړی دی او سره خلاص کړم ورسره نو بس بیا
استري اته پرتره پرونی جامین زلی وی کپڑے مین زلی وینن به استری کوم د خیر سره بس ټول او زم د مصروفه تیر شي اکه ګورم که چرته بازار ته چکر شوم بازار کې ملکار دی یا که سوشې زونه می پکار دی نو که لاړم سیدا او که لاړم نو بس تاسو سره په بازار ویډیو بیا وړو شان ته شیر کوم بازار کې زړیر موبایل نه رو باسم زه ته چې عجیبه غونتی لیک ویډیو جوړول او خدل مات بس خنخ کاری نو زه اکثر موبایل چې دی نو بازار ته نه وړم ځان سره وړم هم نه کوي سم نو بیا ویډیو نه جوړوم خو ستاسو دپاره به لږ ډېره ګورم که ځان سره مې موبایل وړو ویډیو به شیر کړم بس دلته قیمه تیاره شوه او زه به پیړۍ جوړ کړم او سره به روټۍ پخه کړم ستاسو د اتوار په ورځ څه ترتیبي څنګه طریقې سره ستاسو د روټین صحیح او څوک څوک ناوخته راپاسېږي مطلب لازمي کمنټ وکړئ.